ہاں جناب دادے مسترا والے ہوں اور مسترا خواہ کی جماعت ہے ماشاء اللہ اللہ کو راسر نزے دے اور وہاں ماسا جمال خان جکم نے جمال خان خزان تیار کرے دے مخیرہ تا شیخ روان دے اللہ تعالیٰ قرآن کی فرمائی کر یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم یہ بابو جی منصور صاحب ہمیشہ چپل السلام علیکم لال اختر مبارک سر جی دراوی مبارک خیر السلام علیکم السلام علیکم اختر مبارک اختر مبارک کیوں کا نکاح لاس ملاؤ گا لاس ملاؤ گا مبارک کا لاس ملاؤ جوڑے ٹھیک ٹھاک آ واہ کو سبحان اختر مبارک بل چاچا ملاؤ کا چاچا سر ملاؤ چاچا سر ملاؤ کا شب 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 آ ماما سر ملاؤ اختر مبارک ہے بچا لگا اختر مبارک کیوں کا دبل چاچا ملاؤ کا اختر دی مبارک شروع جی تراوی اختر دیکھو کو اختر دیو کو اور روزی دینی بولی سمرا وہ ڈیر شی نہیں بولی دی جناب گل نما شمان اگلے دی اختر ورځ دا او ایسا ماحول دے موسم ماشاء اللہ مزیدار دے جمال خان دے کنے دکان تر اگلے دا گورے سار وقتی کی دکان کلا گورے کہ سیزن دے کنا او اختر ورځ دا بس دا گورے رے مانے اگلے اگلے روان دے اختر مبارک مور سره نہ کڑی انتظار انتظار اور دا ولاڑو ما ودار زنه ویدار یم دا یم گورا
السلام علیکم. وعلیکم السلام. اختر مبارک. رات مبارک. روزی تراوی مبارک. مجھے مجھے خود نہیں ملی. نہ یوم نہ یوم ا جناب رحمان خان سره ملاو شندزار روزه کچ اختر رمانه ورځ او مخ سره خلک څنګه منځونو کې لري کوټه لاشي زکه چای به نه وسکلی او خپل مور پلارونو خان سره اختر مبارک تقریبا کې دیشي ګنټه نه بعد خلک کار شي.